اوس ډور جوړ 2D وایر فریم اخلو ټاپ ویو اخلو او بعد له هغې څخه راځو دلته موږ دې ځای نه ډور کاپي کوو ارته وخو چې موږ ته رفریش شي دې ځای کې ږدو لیفټ کلیک کوو انټر وهو او اوس راځو اس ډبلیو ویو ته دا ځان ته را لنډوو ښه لومړی داسې کوو چې دا خو کافي راوړه په دې کې لږ څه دا ځینې کم دي دا چل کوو چې آفسیټ اخلو دا ټوټه کوو آفسیټ هم واخیسته اف انټر او ټي آر ډبل انټر دا د منظور دا یې ریس کوو دا نقطه لین کمانډ اخلو هلته راځو ډور اخلو ډور نمبر کوو اوس لین اخلو دي ځنه نیسو لین هم راوګد کو اف انټر او دا سلیکټ او سلیکټ دا ټي آر ډبل انټر دا نقطه به د ایریس په واسطه ویسو ځکه چې دا راتېره نقطه نه ده بلکې یو اضافه لین دی او ای ایکس ډبل انټر ریس کمانډ به واخلو دا لین به د منځه یوسو سیو وکړو اوس دا موږ صفر لایف ته راوړو سلیکټ آل لار کې صفر لار کې ولیکو صفر لار ماس اسکیپ وکړو چې سلیکشن نه وي او راځو اس ډبلیو ویو ته په اس ډبلیو ویو کې اس ډبلیو ویو ته ځو او دا موږ اوس څنګه کوو باونډري کوو ښه اول دلته راځو فریم اخلو فریم اخلو کله هم چې فریم واغوستو دلته اوس راځو بي او انټر بي او انټر پک پوینټ اخلو او دلته لیفټ کلیک کوو دا اوس بیا مشکل شو ښه انټر وخو بیا دا ریپیټ کوو باونډري بیا لیکو کیدای شي اوس وشي صحیح شو اوس وشو انټر کله هم چې انټر کړلو اوس موږ راځو دا ایکسټروډ کوو ای ایکس ټي انټر سلیکټ آل ټول سلیکټ کوو انټر کله هم چې دا انټر کړلو دلته ورته لیکو دا موږ 4.15 انچ بر وړو ډبل انټر کوو کله چې بل ډبل انټر کو فلاټ شیډډ وخو ګوره دا چوکاټ جوړ شوی دروازه او که چېرته موږ هغه باونډري بي او انټر هغې سره دا موږ باونډري کړو بیا کېدای شي دا ټول ډک راشي کله چې ټول ډک راشي لکه د وینډو په شکل سره موږ دا هم سبټراکټ کوو یعنې اس یو انټر سلیکټ دا آوټ کارنر دغه ځای او انټر بیا سلیکټ آل انټر نو دا چوکاټ به ترې پاتې شي اوس راځو موږ فریم لایر بندوو فریم لایر او راځو ډور لایر اخلو دلته څه اخلو ډور لایر ته به موږ لږ زره دا رنګ چینج کړو
رنګ ورته دې رنګ کې واخلو. اوکې اوکې اوس هم ډور لایر واغستلو او فریم لایر هم بند کو بی او انټر پیک پوینټ اخلو دلته سلیکټ کوو. دا اوس بیا دغه نشو انټر واخلو بیا ریپیټ کوو کیدای شي اوس وشي لږ داسې ځان نه لرې کوو دلته لیفټ کلیک کوو ګورو چې صحیح وشو که غلط انټر نو دا غلط وشو. موږ راځو پولیلان نه استفاده کوو. پولیلان لږ وخت هم نیسي خو اوس مجبوري ده ځکه چې هغې سره نه کېږي. راځو دلته لیفټ کلیک دلته لیفټ کلیک او همداسې مخ په وړاندې ځو انټر بیا ریپیټ کوو او دا کرچاپېره دې نه ګرځو انټر بیا ریپیټ کوو او ګرچاپېره دې نه ګرځو انټر بیا ریپیټ کوو او دې نه هم ګرچاپېره ګرځو انټر بیا ریپیټ کوو او دې نه هم ګرچاپېره ګرځو انټر. اوس ای ایکس ټي انټر سلیکټ آل انټر او دا منګه درې انچ په اندازه سره ایکسټروډ کوو. اوس دا ډک راغلو نو ایس یو انټر سبټراکټ کوو یا دا کارنر سلیکټ انټر لیفټ کلیک انټر بیا سلیکټ آل انټر. نو اوس موږ دلته دا باونډري کړی نه و دې ځای کې دا شکل ځکه زموږ نه پاتې شوی نو ځکه دا صحیح رانه دا واپس دغه کوو ښه. اوس داسې کوو چې دا هم باونډري کوو چې تر څو چې دا موږ سره تش راشي دا هم دې باندې لین ګرځوو لیفټ کلیک کوو اوس راځو ای ایکس ټي انټر او سلیکټ آل انټر 3 ډبل انټر. اوس ایس یو انټر سبټراکټ کوو تر څو خالی شي لیفټ کلیک هم کو انټر سلیکټ آل انټر. دا ګوره دا موږ سره دا شکل لاسه. اوس راځو ډور لایر بندوو یو ایکسټرا لایر اخلو مثلا سټایر لایر صحیح شو مثلا سټایر لایر اخلو او بی او انټر پیک پوینټ اخلو دلته لیفټ کلیک کوو انټر. اوس ای ایکس ټي انټر دا ټول سلیکټ کوو انټر او اوس ورته هایډ ورکوو هایډ ورته ورکوو 4 انچ ډبل انټر. اوس ایس یو انټر سبټراکټ کوو تر څو منځ خالی شي انټر او سلیکټ آل انټر دا شکل موږ ته. اوس دا هم بندوو یو بل ایکسټرا لایر اخلو مثلا لکه د چجه صحیح شو یو ایکسټرا لایر اخلو او باونډري کوو بی او انټر دلته لیفټ کلیک کوو انټر او ای ایکس ټي انټر ټول د شلو سلیکټ آل انټر اوس 15 انچ ډبل انټر دا مو درېدلو. اوس راځو چجه بندو او راځو کالم اخلو یو بل ایکسټرا لایر اخلو هغه ایکسټرا بندو دا بل ایکسټرا لایر اخلو او
باونډري کو بي او انټر او دا خپل لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته او لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته انټر بعد د انټر څخه ای ایکس ټي انټر سلیکټ آل انټر او بعد لاغې څخه موږ راځو هاید ورکو دي ته 2 ډبل انټر اوس سبټرکټ کو چې منځ خالي شي اس یو انټر او دا دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک او دلته لیفت کلیک انټر سلیکټ آل انټر ګوره منځ خالی شلو اوس ټول لایر خلاصو او په اضافه لایر کې چې ډور کومه حصہ جوړه شوی وي د میچ پراپرټی سره هغه ټول د ډور رنگ ورکو ټول ته ډور رنگ ورکو او د ډور لایر دای را بدلو صحیح شو ټول مرا پرې خودل میچ پراپرټی اخلو د دې ډور رنگ اخلو دې تیم ورکو او دې تیم ورکو انټر دا موږ سره ډور جوړ شلو سیف کوي ها اوس غواړو دې کې شیشه ولګو نو څنګه کو راځو ګلاس یې ځخلو دلته تیار اغوستل شوی مخکې نه ګلاس مې واخیستو 2D وایر فریم اخلو بوکس کمانډ اخلو بوکس کمانډ هم چې واخیستو راځو د دې ځای کې لیفت کلیک کوو بیا راځو دلته لیفت کلیک کوو او بیا 0.5 لیکو انټر اوس فلات شیډډ وخو ګوره دې کې شیشه ولګېدله بیا بوکس کمانډ اخلو دې ځای کې شیشه لګو دلته لیفت کلیک کوو او دلته لیفت کلیک کوو اوس لیکو 0.5 انټر دې کې شیشه ولګېده دا ګوره دا موږ سره ډور شول اوس راځو دې نه صفر لایر بندو او نور ټول لایر خلاصو راځو موډیفای ته او موډیفای کې 3D اپریشن کې 3D روټیټ دا کمانډ هم چې واخیستو سلیکټ آل انټر کو دلته لیفت کلیک بیا لیفت کلیک او دلته ورته لیکو 90 انټر نو 90 درجو کې څنګه شو موږ سره ډور ودرېدلو که موږ د دې صفر لایر را پرېږدو ګوره هغه ورلاندې پروت دی موږ ځکه صفر لایر بندو چې هغه ورسره راجګ نشي که چېرته موږ هغه صفر لایر ترې بند نه کړو او هغه ورسره راجګ کړو نو د دې شاته بیا صفر لایر نښتی وي نو په دې خاطر موږ صفر لایر بند ساتو د ودرولو په وخت کې دا د ډور جوړول